چراشی او د خپل پښتنو سره د زړه د زړه بڑو سماسي نر پښتون باتور پښتون نر پښتون باتور پښتون اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو ناول لږ دا اسټیج ته نظر شي د خلکو ته نشي دا اسټیج کنه کنه لاندې کنه اسټیج والا کسان کنه ټول کنه ټول انی فاکشن انی فاکشن ادریس اکشن ټول در تک نوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تر ټولو ناول راغلی د لرو لرو علاقو تر ټولو ناول د لرو علاقو راغلی درانه شاه زلمی سپینجیری مشران په خصوصي توګه له کوټې په شین د کله سیف الله زیارت ژوب مساخل چمن زخمی وزیرستان جی خان لکی مروت بنو باجاوڑ مومند اورکزو د کورم ایجنسی ولتپال ځوانان او بیا په لویا توګا د پیښور لوی ښار د مردان د سوابی د چکدرې او بیا راځه ملکنډ غرونه او بیا د سوات میړنو د سوات ملمن ملماستیا پال ولس ورسره د دیر او د بونیر د دنګو روز مرو د زړه د تله سلام درته کوم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو دلته ګڼ شمیر خوندې هم راغلی دي د زړه له کومه ټول ځوانان ورته سلام کوو چې دوی د خپلو ورونو سره اوږه په اوږه ولاړې دي خبره به د سوات کوو اول د سوځېدلي جنت خبره به کوو د نړېدلي ښایست د برباد شوي ښایست خبره به کوو خو خبره به د بنیاده کوو چې د دېږې شار په هر ګوټ شه چې سرونه پرې شول د هغې بنیاد چای شو دلته د سوات ولس کامپال او ملتپال مشران حلال شول د دېږې شار ډېر ننګیالي پولیس والا سرونه پرې شول چا پرې کړل طالبانو فضل الله مسلم خان احسان الله احسان چرته ناست احسان الله احسان چرته ناست مسلم خان چرته ناستی د کوم ځای چې پیداوار و په یږې ځای ناستې د کوم ځای نه چې راوتلې و بیرته په هغه ځای ناستې او څو میاشتو پس به ووینه چې فضل الله هم هلته ورسره ناست وي دا خپل د دوی ټینیور وي دا خاوره دا د پښتنو هغه خاوره ده چې د دغې خاورې اوسیدونکي په ټولو پښتنو کښې نرم خلک وو په ټولو نه ټول پښتون ښه کام دی خو دوی پرې ډېر ښه خلک وو بیا هم دلته ترهاګري راغله بیا هم دلته ترهاګر جوړ شول دا
دغی ریاست دغی ریاست یو ضرورت و دا زنوائم دا دا دوی جرنلان وی دا دوی جرنل مشرف وی اغا خر دا خبره کوي چه دلتا مونگ اسلام ایک ملیٹنسی پیدا کړه دا پاکستان پا حق سے اول درش یا خلاف جنگونا وشول ما تا دیوشی دا اگی جنگونا پشتنخوا تا سا گٹے وشوے کنا اسلام تا گٹے وشوے کنا چا تا گٹے وشوے امریکا تا پین آباد دا دا پیسو گٹل دا دا ڈالرو گٹل دا پنو پوینو دا پشتنو پا غشو دوی پا دیکی خوند مندلی وو او پا دیکی خوند که پرمختک که وو پا دیکی خوند که پرمختلل بیا دا پشتنخوا پشتنخوا مطلب چه چر تا پشتنو سیگی هر شار و نده دو هر شار چه دماکه اوشوی هر کلی که پریس هرو نوا چه دل هل کر که بمباره اوشولی هر کلی که دلتا ویرو نجوڑ شول پا یو خوا د سوات خلق دلتا مسلم خان دو و نڑول پا بلا خوا پا دوی بنده د پاسا بمباره که دلی ای د سوات خلقو ستاسو نا هیر دی د برتانا مسجد بنده چه بمباری و شواکیات مو دی سو کیو وجل ستا خوارو لسی پا وینو که سر کرو ستا مشومانی پا وینو که سر کرل سنگا چه ستا سرا طالب کول پیغیشان دهم در سرا وکرل ستاسو ندیاد دا چه پرپال پل بانده چه بمباری وشوا او خلقو خپل کڑی واخستی ویراوان وو پیغی بانده هم دوی بمباری وکڑا او یه وجل سنگا چه پا دیخاو رو دا دوی پایداوارو ظلم کڑی ده دا غشان یه پوردی که کڑی ده ترهاگری ستوائی دهشتگردی ستوائی دهشتگردی یرا خوراول تویائی چه دم را یرا خوراشی چه پیگی اولاس پیگی وطن که تسهم کوی اغا که آینی وی اغا که غیر آینی وی چه سوک در سرا خبری نشی کولی دلتا دلتا چه سنگا یرا ده طالب نوا داس یرا او سم ده سوات پا غرونوک شی ده دیگی پاکستان ده فوج و ادارو ندا دا خلق او سم دا ترهاگره شکار خلق تی خو صرف یہ پارٹ بدل دے پشتنو صرف تابیدار شوی ای صرف دا دیغی دا عشق دابیدار جوڑ شوی ای کنی یرا یا حغا شانت دا کنی تسرو چتکا تراو درگا چی دای تا تلاس درڑی کنی درڑی تا خوز پشتن کام رو چت شوی دے کنی دوی دوی ستاسو دا گریوانو نا پریکول دلتا دلتا تسوات هر کالج نده محفوظ تسوات تعلیم نده محفوظ اس دا خوازہ خیلے پا گرل ڈگری کالج کے سو کو سیگی سو کو سیگی دو ازمونگ دا تعلیمی ادارو نا مرچے جوڑے کڑی دی دا پشتون کام نمانی دا خبرے تاغا تا دغی زائی آسٹلو نا دوی نیولی دی اینیمال ہزبینڈری اسپاتلو نا دوی نیولی دی دوی دا دشتگردی پناما بانده دا سوات قبضہ کڑی دا دلتا پری لوی لوی کنٹو نا جوڑوی سوات مزکا زمونگ دا سوات دا پشتنو نا دا پورا 16 لاکھ کنال ٹول سوات تے 22 لاکھ یہ عبادی دا پر یو سڑی بانده یو کنال مزکا نده پورا او تا پری لوی لوی کنٹو نا جوڑوی دا سوات خلق دی چر تلات شی تا مزکا منی سا تا مونگ ندر تا پریردو چه تا دا سوات جنت وطن تخپل حوز دا پارا تخپل ترها گره دا پارا ونی سی اسام سوات ایکسپریس ایکسپریس وے 370 فیٹ وائڈ چھوڑا ایکسپریس وے با جوڑا وے دا خوش آئند خبر ادا خوش سبائے دا جنگی جازونو اڈا مونگ نمانو چھ دا سنا چھ پدیگی زائی باندے جنگی جازونو راتا جوڑا وے
اس دا پی ٹی ایم دلاسا دا ریاست دا ظالمان دا بوکلاحٹ شکار شوی ولی دی زکا چه دا کم کار کرده و آغا واضحی جی آغا جواتی جی آغا شکارا کی جی بیا که کل دا شکارا شو دا خبر شکارا شوی بیا با دی پولیس تا اندازه و لگی چه زما سر چه کلا کٹ که دو زما لاش چه پا خونی چوک بانده چا اڑاولو پیگی ٹیم سے کرفی وا فوج ناس تو چاہتا اجازت وہ چستے اتلے اور اتلے شی دا خبر چشکارا شی تو ای بخپل قاتل وہ پی جندی تو ای بہو پی جندی چھ پشتون زوان دا ایف سی پر شکل شے دا فوجی پر شکل شے دا طالب پر شکل شے دا ریاست استعمال کرے دے او دلتا یہ خلق پر ناڑا ہولی دی خلق یہ پر جوبل کری دی او نن پر پی ٹی ایم باندے دوی داغ لگوی چی دا طالبانو ملگری احسان اللہ احسان پا جی ایچ کیوک شے پروتے او ملگری پی ٹی ایم شو دا حملہ پکے نوے ٹوکی دی زیاد پر مخان دی دا خلق پی امان سر دا حس قابل ندی دا گے ٹوکے جوڑے کڑی دی دا ملک نئے ٹوکے جوڑے کڑی دی مسلم خان ور سر پا کیلہ کے اوسی گی او پا سواد کے دا سواد باتور ملک ریاست تصویر درائی جنٹ دا طالبانو پا شکل شور تا لگے وی دا دروغ خبرے دا دروغ خبرے چان من لے خدوی پا ظلم باندے پا برابریت باندے پا یرا خوراولو باندے دوی بند کڑے وی خو غلطی داوا چھا پر مخامخ کام دا دوی پشتون کام وو چھا آغا تا یو کال دو کلا پنزل اسکالا بیٹیٹ کے بیارا پریوزی بیارا غنشی بیا کینی بیا فیصلہ شی بیارا پورتا شی مونگ دوینو چھ لارا در نورکا دا مونگ دوینو چھ لارا در نورکا دا خپل دروغزن خپل کرپٹ چه پر بنو روپے خوڑلی دی خپل دا دغی پشتنو پو وینوک شے ککڑ کسان راولی جلسے پکاوے او پٹیوی اکھے نوے دا خوب وقت رازی دا چنن دا پشتنو خلاف چوک جلسے کوی دا بیواب رجووی نئی چه دا پشتنو دا وینو حساب کی ری دوی با ہم ککڑ وی پکشے دا زانونو بچ کولو دا پارا دا کار لگ یکڑی دی دا تکا صرف دا دہشتگردی دا ختمولو دا پارا راغلائی وائی مونگ با پسر لا سنو سلام با مدر تکڑائی وائی مونگ با ہر ورز ستالار تا انتظار کرلائی مونگ با ستاسو پر مونگ گولو نا ولائی خستو تا دہشتگردی پہاڑ کشے دا پشتون وطن مادینیات خوڑلو تا رغلائی وے تا دا دیگی پہاڑ شے دا پشتنو دا کورونو سامان غلقاولو تا رغلائی وے تا دا پشتنو ونے او بوٹی وہے تا دا پشتنو کانی وے تا دا دیگی خوابر یو شای ہم نماف کوے او مونگ ہم دا تاریخ پا صفوک شے تا ہم نماف کوو دا بارانا تا اکون لرے دلتا دیر لوی جنگ وشو دا جنگ پشتنو ندے شروع کردے دا جنگ یو فوجی جرنیل شروع کردے دے دا جنگ پا یو یس شروع شوے دے دا جنگ مشرف شروع کردے دے پا ایگ نپس چکم جرنیل راتو اگا کلک پر دا پالیسی والاڑو کنی کتا دا خاورا تا جنگ نوی راوڑی نبا چا نبا پولیس مٹ شوی وی نبا سوک طالب جوڑ شوی وی تا هر سڑے دلتا ستا دا پلسو پالیسی اولان دے جوڑ شوی دی دے خاوری تا ٹولے اوش کے تا راوڑی دی دے خاوری بندے توی شوی وی نے ستا پالیسی او توی کڑی دی
چې نن هم داغ پالیسی دفاع کوي چې نن هم هغه پالیسی فالو کوي تر سو پرمو چې تاسو دا پالیسی ته ولاړ وای مونږ به دغه د امن دالاره ته ولاړ وو مونږ به په خپل خاورا امن غواړو خپل خاورا خپل اختیار واړو نن دې راته وشي نن دې راته وشي د فاټا خلق نن دې راته وشي د سوات خلق چې د دوی د اجازت نه بغیر خپل کور ته نشي تللی د دوی د اجازت نه بغیر ستا کور ته میلمه نشي راتلی دوی ستا پر وطن قبضه کړې ده دوی ستا نه اختیار وړې دی دوی ستا ژوند وړې دی دوی ستا د کور تګ راتګ فیصلې هم د ځان سره ایښي دي دومره غټ غلامیت مونږ کله هم نشو قبلولی دومره غټ غلامیت مونږ نه قبلوو او دلتا اغا انیلا خورکی را غلی دا یوا ماشومه دا چې په دواړو پښو ګوډه ده او د خپل پلار ویر یې راوړی دی زمونږ مطالبه به همیشه وي چې ټول میسینګ پرسن به عدالت ته ورکوي چې څوک ګناهګار وي عدالت به فیصله کوي څوک بے گناہ بھی عدالت بے فیصلہ کوي سلور سوا کم و بیش کسان را خلاص شول چا نا کلا تیر کڑی وو چا لس کلا تیر کڑی وو دا چا دا ٹک دا ٹک تا ایگی مندیو تا ٹک دا ایگی مندیو خوندیو تا ستاسو دا دیگی جلسو دواجے خلو ته خندار اغلا د ژړا اوشکی د خوشی پوش کښې بدلې شولې دا ځوانانو مشرانو ستا د غناستی او ولاړي وو چې دوی ته تاسو ټولو ته د هغې ټولو کورنیو لخوا سلام وایم سلامونه درته کوي هغه ټول او یوه خبره ده هغه چې کور ته راغلل څوک لیونی وو څوک په جسم مړه پراته وو یوه ورځ هم ماته کال وشو زمونږ ملګری وو د چګمالۍ علاقې وو هغې ما ته وویل چې مشره تاسو ته کسان درځي چې زه د جیل نه راخلاص شوم خو څه کسان داسې دي چې هغه تا ته نشي درتلی ته لږ ورته راشه زه چې ورغلم هغه درې ورونه وو هغه یو لیوانی شوی وو د یو غوږونه ختم شوي وو او یو په جسم شکته مړ شوی وو بیا ما بیا بیا ما ترې نه تپوس وکړو چې تاسو سره څه چل وشو هغه ویل مونږ به یو ورور د نورو ورونو په مخامخ وهو تشدد به راباندې کوو د دغې وجه یو ورور لیونی شو د بل غوږونه د چغې نه بند شوې او د بل په جسم چې مړ و دا خبرې راسره کولې ما ورته ویل چې آخر یې درته څه وویل ده ویل په آخر کې وویل چې خفه نه شئ مونږ په غلطي وړې وې ورونو اغا زامن لري اغا لونه لري اغا خوندې مندې لري اغا مور او پلار لري اغا مینه لري اغا کلی او یار لري ته په دې لیوانو جامو کې چې کلي ته ولږې څه پیدا کوې یو واضح پیغام دې درته پښتنو میندو زامن دې ته نه دي لوی کړي چې ته په جیلونو کښې ټارچر کوه ته یې خپلې پالیسۍ لاندې په لګتې وهه ته یې لیوانیان کوه ته یو سا نه کله لس کله پې تېر کو نو بیا ورته وایه چا څه مې په غلطي کې وړې وې تا د پښتنو د وجود نه چې کوم ګپ جوړ کړی دی کوم کاروبار جوړ کړی دی چې هیڅ نه درته ښکاري هغه وجودونه درته ولاړ دي هغه به په هره لاره تا ته ولاړ وي او دلته د میسینګ پرسنس په حواله سره امنا مسعود جنجو اوس ویل نو ډیر وخت نه دغه لیډینګ ورته کوي چې عدالت ته چې لاړم ما نورې ښځې بوتلې نو دوی راته ویل چې لیډره ما جوړېږه یعنی خپل کیس به لړه کوې بل چا پورې به لس نه نیسې ویلې ما ډیر ورته وویل چې نو نه زمونږ بل څوک زمونږ آواز نه پورته کوي نه مو په پارلمان کې پورته کیږي نه مو په عدالت کې پورته کیږي
او جی ایچ کیو خوروانه په مخالفت تا پی مونگ ده خپل و خپلوانو پشتن سنگه وکو داغا با انشالله ما ورده چه پشتون ظلمی بکوی پشتان زبانان بکوی او بیا بیا اے پشتنو ستاسو ارزان غشه وگوری ستاسو ارزان وجودونه وگوری چه سلور زرا پشتان خودوی پا پیسو خرچ کردی دی دا زنا دا دوی چه اغا جستس دی چه اغا دغا شاین دا لاپت افراد ڈیل کوی اول خو اغا کمیشن چه کوم جوړ دی اغا دروغجن کمیشن دی خو اغا هم دومرا رختیا خوویل اخیر اغال تا ایراسمنٹ کیجی اغا خپل خلق نشی راوستلی دیر کم خلق کی راوستی دی اغی هم لیستونا ندی جاری کردی چه سوک منگ راوستل سوک من راوستل خو سلور زرا پشتانا تا دا وجودونا دیر آرزان شمارلی و تا تا لگی دلا چه دا دغو دا پشتن سوک نشتا ریاست خوی پشتن نکوی ریاست خوی دوی خرسوی خو بلخ سوک نشتا چه دا دغی وجود دا دغی آرزان وجود چه خوش دیشی وینه توی کا ڈالر پی واخلا چه خوش دیشی خرس یکا پچا دا واقع ریاست دا قاتل ریاست تی دا اغواکار ریاست تی دا دنیا پا یو علاقه که هم دم رغت اغواکار گروپ نشتی لکه دا دیگی ملک اداره چی دی دا دنیا پا یو گوٹ که هم دم را قاتل گروپ نشتی لکه دا دیگی ملک اداره چی دی دا آئین ندیر لر غرز دلی دی دا پاکستان آئین نمانی دا پاکستان آئین تا پس پک نظر گوری دا پاکستان آئین سو زلہ دوی مات کرو حالانکہ دا پاکستان آئین آرٹیکل سکس وائی جسوک آئین مات کی اغا غدار دی دا اغا داران ترو سپر جرنلان پاتے شوی دی خستا ستا دا عدالت پا انصاف پانے لانت وائی چا جرنلان در ندغس گرزی او تلا دا غس گرزی دا ستا سرا ستا آرٹیکل آرٹیکل سکس پرو تے او تز دانتا لا چیف جسٹس وائے او گرزے او چاچے آئین مات کڑے دے او اغا نشرانی والے سپا خبر وقعی دا آئین اپرتا چے سوک عمل کوی اغا پر ریاست کے دن نا ریاست جوڑا ولوی دا پاکستان ادارو دا پاکستان فوج پر ریاست کے دن نا دمرا مضبوط ریاست جوڑ کڑے دے یار کی نہیں سمسلہ داتا سورا کی نہیں یار کی نہیں برورا کی نا زیدر نا کی نوم زیدر نا کی نوم ٹول نا غٹ قدر ستاسو تا دے پاکستان فوج دارو پر ریاست کے دننا دمرا مضبوط ریاست جوڑ کڑے دے چھو دا اوریجنل ریاست عدلیہ زنی یری گی دا اوریجنل ریاست پارلیمان زنی یری گی دمرا یہ رہ خورا کڑی دا پولیسو باندے ہم ندی دا پولیس تا ہم بدمشوی ورکوی پتانکشی چھو چوک خوشوی خلاس یکا چوک خوشوی پی وہ انسا دلتا لوکل انتظام یا ہم یرغمال دا کا پورا ملک یرغمال اوریجنل ریاست یرغمال جوڑ شوی دے فیک ریاست فیکریٹ دا آئین نا باہر تر آغلی دے بھونگ دا چی سوک دا آئین نا باہر تر آغلی دی بھونگ دا آئین تا پس دوی آئینی اختیار تا بوزو دا آئین شہری تا حقوق ورکوی خو ادارو تا دائر اختیار ورکوی شہری با پا حقوق پورتا ندی ادارے با پا دائر اختیار پورتا ندی دا زمونگ اوستاسو او دا دے ملک دا نورو کومنو ترمنس تڑون دے دلتا تڑون صرف یا آئین دے دا آئین نا پرتا دلتا مختلف قومونا دی پا دے ملک کیو سی اغا دا یو بل کاکا و ماما ندی دا اغو پا منس کے اس رشتانستا دا پنجاب دا پشتون دا سندی دا بلوچ دا گلگیت دا چترال خلقو یو رشتا دا یو آئین لاندی دی نور دا یو بل کاکا و ماما ندی دوی دلتا کسوک آئین ماتوی بیا زمونگ ٹول رشتے ماتی جی زمونگ با ٹول رشتے ماتی وی مونگ دا اسلام پا بنیادونو کا چر تا تڑون وی اگا با ٹول ور پرول پاکستان دے بیا سعودی عربیہ تا ور مرچ کی چالتے ہیں مرکز دے کچر تا دا آئین پا نظر شوی بیا ٹول دا آئین لاندیو سوک با دا آئین نا پرتا نزی دا ادارے دا آئین نا لرے دا پشتنو مرگو نکڑی دی دا سندھ و کراچائی پولیس دا
دا د سند او کراچۍ رینجر د دوی سی ټی ڈی د پښتنو قاتلان دي د پښتنو یې تر عمره قتل کړی دی د دوی روزګار او کاروبار ته یې بتیا اخستی دی بتیا خلی هم په دې هر خاو راکشه د دې ملک خوفیا ادارو د خلکو نه بتیا اخستی دی کلم کلا بدماشی شروع ده زما په پښتنو باندې مکمل پسرا ورځ باندې یلغار شوه دی په دوی باندې برید شوه دی خو پښتانه دي چې لا ځان نه پوهوي خو چې چا ځان پوه کړی دی هغه دغه دی او دا علم غرا او دا علم غرا د خپل بونیر خلقو د پاره د یری زای چا جوړ کړی چا د وحشت زای در نه جوړ کړی دی ایا دا خلق د نه پیژندی چې دلته چې کلا دغه ځای ته طالبان راتلل د بونیر خلکو دوا ځله په شا وشړل دریم ځال ته ملاکنډ کمیشنر سید جاوید دغه دغه علم غرتا دغه بونیر ته طالبان راوستي وو تڼۍ ورته خلی کړې وې دلته هر کار دلته ټوله تر هغري دا ریاستی ډیپارټمنټس لخوا شوې ده دا ریاستی ډیپارټمنټس لخوا کیږي د علم غرنا چې څوک سوړی نه دی وړي تا بونیر خلق به تپوس کوي ټول پښتون به بیا ور سره ولاړ وي بیا د سوات خلق ته وای د جلسې منتظمین ته ول سلام کوو چې دوی جلسه منعقد کړه د شنګلې زمونږ په زړونو کښې ده شنګلا دې تل آباده وي شنګلا زنده آباد د شنګلې سره ټول پښتون ولاړ دی او نور به انشاءالله اعلان کوم په هغه کښې به شنګلا یاده شي دلته د سوات منتظمینو ته دمکې ورکړي کیږي چې تاسو سره به ګورو خو یوه خبره دې یاده لري که چا سره هم دوی غلطي وکړه زیاته یې وکړو مونږ به بیا ورسره ګورو بیا بله جلسه په سوات په شانګله کوو ورته ته چې څومره هم د سوات د شانګلې بونیر او دیر خلکو د باولو کوشش کوي دومره به پی ټی ایم زیات راځي دلته بار به راځي او که دمکیانې یې زیاتې درکړئ بیا یو کال راوکئ منتلي پیکیج به په سوات سې د جلسو وي ستا څه خیال دی ستا څه خیال دی او دا دوی دا ای زوانانو مزما په خیال سره کچا او حساب یې صحیح نه دی کړی دوی وایي چې که چېرته پښتانه زمنان به ویره وکښې به نو داس په اسانه دی داسې اسانه دی کېنول ستا پلار به یې نه کېنوي دا خبرې به نورې هم کوو دا یو خبره ورته کوم او د جرګه چېرته دی جرګه زه ډېر حیران یم د هغې ورځې نه چې جرګه د دوه فریق په منځ کې کېږي دوی پښتون کام یو فریق شمري حالانکه مونږ خو ډېر ستر زړونه راوړي وو خپل ځانونه مو شهري شمارلي وو د شهري دپاره آیین دی جرګې د فریق او د دوی دشمنو د مانځوي تا په خپل منځ کې په خپل زړه کې
اول هم پشتون دشمن مو اوس چې تا جرګه راوله ډله ثابته ده کړه چې ته ما دشمن شمارې شهري مې نه شمارې جرګې جرګې د فریقینو په منځ کې کېږي دا خو شهري او دا آیین خبرې دي آیین پروت دی دلته که آیین دی مونږ بیا ورته وایو دوی پرې ډېره ګیله کړې وه او چې دا آئین کله هم مونږ ته حقوق نه رکو مونږ به نوره دنیا ته آواز کو اقوام متحده ته چې ورای راشئ تاسو یې پوه کوئ او خبره به کوو د وزیرستان هم هلته دوی بیا طالبان کمانډران راولي هلته دوی بیا په خلکو کښې ویرې خوروي هلته دوی بیا وجنه شروع کړې ده هلته دوی بیا خلکو ته دمکیانې شروع کړې دي په ښه پروټوکول چې کمانډران راځي او ناست دي په مختلفو کوټو کښې په نارت وزیرستان کښې په تېره هفته کښې څو واقعې وشولې ساوت وزیرستان اوس هم یو ځوان راسره ناست دی ولاړ دی هغه وایي هلته یو کمانډر دی نام یې رانه هېر شو چې هغه اوه کال اول زما په ټوله قبیله باندې تعلیم بند کو زما په ټوله قبیله باندې هلته صحت بند کو چې څوک به یې صحت مراکز ته نه در پرېږدي په دوی یې ګاډي بند کړل او بیا دوی ویل چې مونږ ځان ته دوه ګاډي وخستل ویل هغه آرمی رانه ونیول چې تاسو د کمانډر صاحب سره ولې په هغه مو چې خلاف دی مونږ مو خلاف یو اوس په وانه کیمپ کې هغه کمانډر ورته ناست دی او لاندې خلق تنګوي یا پښتنو تر څو پره به خاموش وی زر